قدر منوری دنکو تاسو پام را اڑاو ده مولوی محمد قاسم صاحب و اصلاحی بیان تا اینه ده چی ده اصلاحی بیان تر پای را سرواوری فقلیلوها و کثیروها سیهانی الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب صدق الله العلي العظيم فدي آيات كي د شذو د حجاب حکم الله عز وجل کړی دی په دې مسله ځان پوه کی چې د اسلام سمخ کې د شذو کم حالت وو کم حیثیت وو او د اسلام پراتک سره د اسلام آباد د نبی علیه الصلاة والسلام پر رسالت سره شذو ته شریعت کم حق ورکړی دی کم مقام او کم حیثیت یې ورکړی دی په خلکو کې خاص کر په هغه خلکو کې چې د مغرب دنیا د تهذیب متاثره دی او یا یې د مغرب دنیا سره تعلق دی د هغو خلکو ذهنیت دا دی چې اسلام ښځه پایبنده کړه اسلام ښځه بنج کړل او اسلام العیاذ بالله د ښځې حقوق تر پښو لاندې کړل او دغه ذهنیت په خلکو کې رواجي او نارې وایي چې د بشر حقوق دي او د ښځې حقوق دي نو اوس به په دې خبره ځان سره پوه کړو چې د اسلام څخه مخکې د ښځې کم حیثیت و او د اسلام په دایره کې د ښځې کم حیثیت او کم مقام دی دا به معلومه سي چې د اسلام دایره او چوکاټ او د اسلام ورکړي حقوق دا د ښځې په حق کې خیر دي او عزت دي او کچیرې د بېدینه دنیا او د کافر دنیا چې کم دعوه ده کوي یا د ښځو دپاره د دوی د حقوقو دپاره هغه به د ښځې دپاره خیر قرآن پاک وایي وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولی ښځې دې په کورو کې کښېني او داسې دې نه راوځي لکه د جاهلیت اولی دا اغا اول جاهلیت په زمانه کې اول جاهلیت کم وختو اول جاهلیت د اسلام د نبی علیه الصلاۃ والسلام د رسالت مخ اغه زمانه ته جاهلیت اوله وای دا اغه جاهلیت اوله په زمانه کې د شدی کم حالت وو د شدی سره څه کېدل د روم په علاقه کې خو شجه د یو مردار خور حیوان په صفت باندې منل سوی وه او دا فیصله پر ښځه سوې وه چې دا یو مردار خور حیوان دی د خبرو حق هم نه لري په غربي دنیا کې یوه رایه دا وه چې ښځه دا یو بېسا مخلوق دی روح نه لري او دا رایه هم وه چې ښځه د عبادت اهلیت او لیاقت نه لري ښځه وګوره عبادت وګوره او د یو مذهبي کتاب د ویلو حق هم نه لري په عربو کې بیا دا رواج و چې یو سړي ته دا حق و چې خپله لور دې ژوندۍ په خاورو کې شخه کې او مړه دې کې دا د ده حق و چاته نه سوه ورته ویلی او ښځه دا د دغه دپاره وه چې بس نارینه یو فایده ځینې واخلي د نارینه وو د طبیعت د خوشحاله او آرام ساتلو دپاره او کار وکړي او نارینه خوشحاله وساتي په کومه طریقه باندې چې ساتلی سي په هغه طریقه دې ساتي او داسې هم نه وه چې ښځه به د یو چا دپاره خاصه وه چې دا د پلانکې ده بلکې دا یو مشترک شی وو هر چا فایده ځینې اخیستلی سوه
کبی خاوند و کبی نو او یو سړی بی حساب شدی ساتل ایسوی د ځان سره کبی د اغو حقوق پوره کولای سو او کنسو او شدی په میراث کې حق نه درلودی شزه د مال مالک نه و شزه د خپل نکاح اختیار نه درلودی دا د اسلام سمخ کې د شزو انفرادی زندگی که اجتماعی و د شزو سره دغه حالت و او دغه ظلم قربانی کړي د نبی علیه الصلاة والسلام پر رسالت او نبوت سره قرآن پاک شزو ته کم مقام ورکی یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى الله عز وجل شدی ته مقام داسی ورکی چې د نارینه سره برابر کړه چې تاسو د دواړو څخه پیدا یاست د نر او د شجی د دې جوړې څخه پیدا یاست د اسلام سمخ کې چې خلقو شزه د مال مالک نه بلل اسلام د شجی ملکیت وساتی او وی ویل چې شزه د مال مالک او خاوند ده خرڅول کولی سي رانیول شی خرڅولی سي رانیولی سي چاته بخښه کولی سي صدقې کولی سي او د اسلام څخه مخکې چې پر ښځو باندې ظلم و د ښځو حقوق نه ساتل کېدل چې یو سړی به ډېرې ښځې ساتلې د ځانه سره اسلام پر هغه باندې پایبندي ولګول چې در څلورو بالا یو څوک د ځانه سره په نکاح کې نشي ساتلی در څلورو ښځو او څلور به هم هغه وخت کوي چې دی عدل او مساوات کولی سي د دوی د حقوقو تحفظ کولی سي کې نسي کولی بیا دې یوه وکړي فان خفتم الا تعدلوا فواحده که پر دې بیرېږئ چې عدل او مساوات نسي کولی نو بیا یوه ده د اسلام څخه مخکې ښځې په میراث کې حق نه درلودی اسلام ورکړي په میراث کې حق للذکر مثل حظ الانثيين دویم د نکاح په وخت کې شریعت دې تولور او مهر ورکړي سره د دې د بلوغ در وخته پورې نفقه پر پلار کړل د بلوغه بعد چې کله د خاوند کره ولاړه شي بیا یې یوازې نفقه نه بلکې ټول ضرورتونه خرڅونه یې پر خاوند باندې کړل د اوسېدو ځای به ورکوي نفقه به ورکوي او جامه به ورکوي او دا لا څه کوي لا دا حکم هم وکوي وعاشروهن بالمعروف د ښځو سره په ښه طریقه ګزاره کوي د اسلام څخه مخکې چې کم وهلته کول د ښځو وه اسلام پر هغه پایبندي ولګول ولن یضرب خیارکم په تاسې کې ښه خلک هغه دي چې ښځې نه وي دا د اسلام څخه مخکې د ښځې حالت دی او د اسلام بعد اسلام دغه حقوق و ښځې ته ورکړي دي چې وعاشروهن بالمعروف ښه سلوک به ورسره کوي نو د مال مالک سوه په میراث کې حقدار سوه د خپل ځان مالک سوه او بیا چې د مور و د پلار د حقوق بیانیږي په قرآن پاک کې د الله د عبادت وروسته دستي مور او پلار مور پکې شامله ده او بیا هم په روایاتو کې د مور د حقوقو تاکید ډیر راغلی دی مور هم ښځه ده خو د ښځې د حقوقو تاکید ډیر راغلی دی دغسې د لوڼو په باره کې نبی علیه الصلاة والسلام وایي که چا دوې لوڼې د بلوغ در وخته پورې وساتلې حفاظت یې وکړي په جنت کې به ماته رانږدې لکه دا دوې کوچې سره نږدې دي دا هغه حقوق دي چې اسلام و ښځې ته ورکړي دي اوس د دغه حقوقو سره سره اسلام دا غواړي چې ښځه دې محفوظه وي په امن کې دي چې د دې پر عصمت او پر ابرو باندې د دې پر عزت باندې هم څوک تجاوز ونه کړي او دا حکم شریعت وضع کوي کښېښو که چیرې چا پر یو پاکې ښځې پاک لمنې ښځې باندې بهتان ووایي چې دا بدکاره ده نو هغه سړی باندې به حد قذف جاری کیږي قاضي به په دروغ وي
چې په څلورو شاهدانو دا خبره ثابته نه کړي، قاضي بیې په درو وي چې بل وخت بیا پر یو پاکه ښځه باندې تور پورې نه کړي، په بدکاره ورته ونه وایه، او بیا در مرګه پورې ولا تقبلو لهم شهادتا ابدا. او دا خلق دا الله د عذاب مستحق دي په دنیا او په آخرت کې. ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والاخره، چې پاکو ښځو ته بد الفاظ او بدې خبرې کوي په زناکاره ورته وایي، لعنوا في الدنيا والاخره، په دنیا او په آخرت کې دا ملعون دي، ولهم عذاب عظیم، سخت عذاب دی د دې لپاره. اسلام د هر طرفه د هرې نگاه سه د ښځې د حقوقو دونه خیال ساتلی دی. او قرآن پاک وایي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، ستارب دا فیصله کړی ده چې عبادت کدی کاوی د یو الله د کړی، وبالوالدين احسانا د مور و پلار د الله د عبادت بعد د مور و پلار سره به احسان کړی. اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما، که دغه مور و پلار ډسپینسری وي بوډاګان وي، یو یا دواړه، یو بوډا سي یا دواړه، یا یو ژوندی وي یا دواړه، نو بیا به په هیڅ طریقه ضرر نه ورسیه، فلا تقل لهما اف، په خوله باندې به او لا نه ورته وایه چې او، دغنه یو ادنا ضرر به هم نه ورسیه. وقل لهما قولا کریما، ښه خبرې به ورته کوي د عزت. که دغه مور و پلار کافران هم وي، بیا به هم اولاد د مور و پلار لحاظ ساتي. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، كمور بلار تاتد كفر دعوتك أغخ ممنا، لكن وصاحبهما في الدنيا معروفا، فالدنيا اي چاروك شما ملاو سركوا. اسلام شجت دغن حقوق وركرا، او الواجه شجتنا، بلكي اسلام اغا نظام دي چدهر چا حقوق پکې نغښتي دي. اوس دا وخت لنډ دی، کنی د کافرانو په باره کې چې ستا همسایګان وي، د کفارو په باره کې لا اسلام هغو ته هم حقوق ورکړی دي چې ستا سره محارب او په جنګ اخته نه وي. د کافرانو ښځو ته هم اسلام حقوق ورکړی دي، سپینږورو ته هم حقوق ورکړی دي، ماشومانو ته هم ورکړی دي. اسلام داسې یو وسع او پراخ نظره دین دی، د دنیا هر قانون د اسلام بغیر، دا د خلقو په عقلو جوړ سوي قوانین، هر څه چې دي د هغو دایره ډېره تنګه ده، دونه وسیع نه ده لکه د اسلام دایره. په اسلام کې د الله حقوق، د بندگانو حقوق، د حیواناتو حقوق، حتی یو حیوان به هم ناحقه ضرر نه ورکوي یو حیوان ته. لکه هر روایت کې راځي چې یو ښځه د پشه د لاسه جهنم ته ولاړه چې خوراک یې نه ورکوي، او تړلې او نه یې خپله یې لکول چې خوراک وکړي نه دې ورکوي. نو اسلام د انسان، د حیوان، بیا د مسلمان، د کافر، د ټولو د حقوقو تحفظ کړی دی، او پر نظام دی مکمل، نیمګړتیا نه لري، نواقص نه لري. د دنیا هر قانون نقصانات لري. نو اصل مقصد د خبرې مې دا دی چې الله عز وجل حکم کړی دی د ښځې د پردې او د حجاب، نو د کافر دنیا، د مغرب دنیا، د هغو دا کوشش دی چې مسلمانانو ته دا خبره وښي، او د خلکو په ذهنو کې دا پیشکاری ورکړي چې اسلام د ښځې د حقوقو لحاظ نه دی ساتلی. تاسو واورېدل چې اسلام څونه د ښځې حقوق ساتلی دي، د دنیا هیڅ ملک، هیڅ قانون یې نه ساتلی. دنیا دا غواړي چې ښځه اوبرته هغه د جاهلیتي اولا زمانې ته بوزي، لکه څنګه چې د اسلام مخکې د جاهلیت زمانه وه. اسلام ښځه محترمه کړه، په کور کې کښېنول، او سره د دې چې هر څو ښځه مالدار یې، بیا یې هم دا فیصله وکړل چې خاوند به دې ستا د ټولو ضرورتو هغه هم خوري، تا ته به کور درکوي، تا ته به جامه درکوي، تا ته به نفقه درکوي. دا تقسیم شریعت وکړي چې ښځه د کور دپاره د داخله چارو کار به کوي، نارینه د خارجه چارو، د باندې چارې نارینه سنبالوي، ځکه ښځه په بدني لحاظ کمزورې ده،
طاقت فلحاظ کمزور ده، د قوت فلحاظ کمزور ده، عقل فلحاظ کمزور ده، او د ښځې بدن د دې طاقت نه لري چې د باندې راووځي او کار کوي، خواري کوي، مزدوري کوي. قرآن پاک کې چې چیرې ده په عبادت په مسله کې د نارینه وو ذکر راغلی دی، ښځې ته هغه مقام ورکړی دی، ان المسلمین والمسلمات، نارینه مسلمانان او ښځې مسلمانان، والصائمین والصائمات، نارینه روژاتیان ښځې روژاتیانې. تاسو واورېدل چې کافر دنیا به رایه دا وه د هغو چې ښځه د عبادت اهلیت او لیاقت نه لري. قرآن پاک دا خبره ثابته کړه چې ښځه هم د عبادت اهل ده، او بلکې لکه څنګه چې نارینه ته جنت ورکول کېږي مزدوري، ښځې ته به هم ورکول کېږي. نو اوس په دې مسله ځان پوه کړئ، اسلام چې پر ښځه باندې دا پایبندي راوستلې ده، دا د څه دپاره؟ په دې کې د ښځې فایده ده، په دې کې د نر فایده ده، په دې کې د عامې معاشرې فایده ده، د عام انسانیت فایده ده. د دې مطلب چې دی چې قرآن پاک وایي چې وقرن فی بیوتکن، ښځه دې کښېني په کورو کې، مقصد څه دی؟ دا ولې اصل مقصد ده؟ اصل مقصد د زنا سره تحفظ دی چې د زنا سره وساتل شي، که نر وي که ښځه. او زنا هغه جرم دی، هغه ګناه ده چې ډېر خراب اثرات او نتایج لري. اولاد چې د زنا سره پیدا سو، بیا یې پلار نه معلوم، نسلونه ګډوډ شي چې دا د کومه نسله دی، دا څوک دی، د دې پلار څوک دی، او دی د چا سه میراث وړي، د ده سه څوک میراث وړي. اسلام پر زناکارۍ باندې پایبندي ولګول، او دا حکم یې وکړ چې ښځه به د یو چا سره شرعي نکاح کوي، د شریعت د طرفه بیا اجازه ده، بیا چې هغه اولادونه راوړي، هغه به د دوی دواړو اولاد وي، او زوی به د پلار میراث وړلی شي، پلار به یې د دوی سه میراث وړلی شي، هېڅ مشکل به مابین کې نه وي. او د انسان دغه نسل به هم باقی پاتې شي. او په دنیا کې نن د زناکارۍ سره نور ډېر بد امراض چې دنیا په ولاړه یې ولاړه ده. دا یو ملک دا خبره کړې وه چې زما وسیر دی چې اکم ملک وو، دا د ایډز نه جوړي موږ ته دا تنګو جامو سره پیښه شوه چې دا تنګې تنګې جامې اغوندي، دا ښځې د دغه سه دا تکلیف موږ ته راپېښ دي، ولې خو د سړي زنا ته رغبت پیدا شي. نو چې زناکاري شروع سوه، نو دغه بد مرض رالی چې دنیا نن په ولاړې ولاړه ده او ناعلاجه نه جوړېده. نو قرآن پاک چې څنګه زنا حرامه کړې ده، هغه ټولې لارې د زنا چې زنا ته سړی رسوي هغه یې ټولې بندې کړلې، او امر یې وکړ چې ښځې دې په کورو کې دننه کښېني چې د چا لاسرسی نه وي ورته. د ښځې پر آواز باندې هم شریعت پایبندې ولګوله، فلا تخضعن بالقول، دا خبرې دې ښځې نرمې او پستې خبرې نه کوي. فيطمع الذي في قلبه مرض، که چیرې یو وخت ضرورت پیدا شي، د ضرورت په وخت کې ښځه د پردي سړي سره د خبرو ضرورت پیدا شي، ښځه دې داسې خبرې وکړي هغه نرمې او پستې چې د ښځې لهجه ده، په هغه دې نه کوي چې د چا په زړه کې تمه ورته پیدا نه شي. ازواج مطهرات د نبی علیه الصلاة والسلام پاکی بی بیانی، د دې آیت د نزول بعد چې به ضرورت وو د یو چا سره به خبرې کولې، پر خوله به لاس ونیوي چې آواز کې تغیر راشي، آواز بدل شي. شریعت د ښځې پر آواز لا داسې پایبندي لګولې ده چې دا آواز په دغسې لهجه مه کوه، دا خبرې داسې نرمې او پستې خوږې یې مه کوه چې د خلکو په زړو کې تمه درته پیدا شي. او نن موږ تاسې وینو چې خلکو د دغه دپاره دونه کوشش کړی دی، په راډیوګانو کې علایده د دې دپاره پروګرامونه جوړ دي چې ښځې تلیفونان ورکوي او غزل لا هم ورته وایي په راډیو کې، زمزمه ورته کوي او سره خاندي بیا، او دا د تلیفون شماره هغه ته په لاس ورسي راډیو والا ته، د دې د تلیفون شماره.
کافر دنیا دا کوشش کوي چې څنګه د مسلمانانو شجی چې اسلام دونه محترمی کړی دی، اسلام دونه عزت منی کړی دی، حتی په جنازه کې دا حکم دی، دا مسله ده چې یو امام جنازې ته دریږي، ښځه چې پرته یې ښځې ته لمونځ ورکوي، د جنازې ښځه مړه یي، امام باید څه دریږي هم ودریږي. اگر چې هغه پټه ده خو بیا هم چې د ده په وړه کې په ذهن کې څه رانیسي. امام چې سلام ګرځي په لمانځه کې السلام علیکم، د دې نارینه و نیت خو به په دې سلام کې وکړي، د ښځو نیت به هم نه کوي. خیالي پایبندي هم شریعت لګولې ده چې په ذهن کې دي چیرې دا خیال و فکر رانیسي، ستا په دماغ کې دا چرت راونه ګرځېږي، دماغ دې خراب رانیسي. واذا سالتموهن، مخکې آیات، ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول، نو ښځه که ضرورت پیدا شي د پردي نارینه سره خبرې کوي، نو په داسې لهجه به کوي چې د هغه په زړه کې څه تمه ورته پیدا نه شي. اصل مسله په شریعت کې د ښځې د حجاب، هغه د کور حجاب دی چې د کور په څلورو دیوالو کې دا ښځه بندي او راوځي نه. وقرن فی بیوتکن، په کورو کې دننه کښېنه. که چیرې ضرورت پیدا سو، که ضرورت پیدا سو یا طبعی یا شرعی عذر پیدا سو، دې ښځې ته کولی شي د یو چا یو مریض پوښتنې ته ورشي، د یو چا فاتحې ته ورشي، د یو مور و پلار زیارت و ملاقات ته ورشي، یو ډاکټر ته ولاړه شي. ضرورتونه مستثنا دي. وما جعل علیکم فی الدین من حرج، الله په دین کې تنګیم نه ده راوستلې چې ضرورت دي لرې بیا هم سره د ضرورت به نه وځې. نه ښه، اوس که ضرورت پیدا سو ښځه پر کومه طریقه ووځي؟ که ضرورت پیدا سو د ښځې د وتلو دپاره، د ښځې د وتلو دپاره اجازه سته. یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین، ای د الله نبی ښځو ته ووایه، خپلو ښځو ته، خپلو لونو ته او د مؤمنانو ښځو ته، یدنین علیهن من جلابیبهن، پر خپل ځان باندې دې رایله کې غټ غټ پوړنه. نو ښځه چې د باندې وځي لوی پوړنی به پر ځان واچي، د ککریه څخه تر نوکانو پورې، چې د ککریه بیا تر نوکانو پورې پکې پټوي، او یا لکه د اوس بوغرې غټه بوغره دې وکړي او ځان دې پکې پټ کړي. خو دا یاد ساتئ، داسې بوغرې نه لکه دا بعضې ښځې چې کوي، چې یا نیم مخ ښکاره کوي، او یا داسې بوغره یي چې د لرې څه ځلیږي او برېږي، او سربیره یې د غمیانو کار پر کړی، د خامک کار یې پر کړی چې د هغه ځای لمر پر برابر شي دا وبرېږي. شریعت چې ښځې ته د وتلو اجازه په وخت کې د ضرورت ورکړې ده، د هغه سره شرایط دي. ښځه چې وایي د کوره راوځي، روایت کې راځي شیطان یې څاري. اذا خرجت المرأة استشرفها الشیطان، شیطان یې څاري چې څنګه د خلکو ور فکر کې، څنګه یې په بلا اخته کې. نو ښځه چې د کوره راوځي لوی پوړنی یا لو بوغره، دا به پر ځان به پکې نغاړي، پر ځان به اچي، او بوی به یې نه ځي، خوشبویي به په ځان پورې نه مږي، نه به خوشبویه روغن مږي په ځان پورې، نه به عطر مږي په ځان پورې، او نه به داسې کالي اغوندي چې دا روانه یي د هغو شرنګه یي، او دا خو لا پرېږده چې لاسونه یې سره کړي او رایستلي. ښځه به داسې پټوي په څلورو سره مذاهبو کې، د امام مالک رحمه الله، د امام شافعي رحمه الله، د امام احمد ابن حنبل، او حتی د امام صاحب د متأخرین علماو په مذهب کې، د متأخرین علماو د ټولو دا رایه ده چې ښځه راوځي مخ لاسونه پښې سر ترنکه به پټوي، د لارې پر یو بغل به ځي، د خلکو په مابینو په ګڼه ګوڼه به نه ګډېږي. نو یو خو به سر ترنکه پټوي، بوی به خوشبویه نه ځي، شرنګېدلې جامې به نه وي چې شرنګۍ یې روانه وي، او په دا تګ کې به هم داسې تګ نه کوي چې د خلکو وځان ته پام کړي. او په دغسې طریقه باندې که د ښځې ضرورت وي،
شدر او تلیسی بیاد اسلام به طرف پایبندی رست. اسلام دغه پایبندی چې لګولې ده دا د شجه د پاره ده. شجه به محترمه وي، شجه به محفوظه وي، د دې د اولاد نسب به هم خوندي وي، د دې عزت او عفت به هم ساتلی، د دې پر عزت باندې څوک حمله ګانې شي کولی. لیکن د مغرب دنیا خلق یا لکه دا اوس چې دا په دا رادیوګانو چې پروګرامونه ورته جوړ کړي دي چې د ښځې حقوق دي او د ښځې سره داسې کیږي، د هغو کوشش دا دی چې ښځه و هغه حالت ته برته ورسوي، هغسې یې ذلیله کړي، هغسې یې خواره کړي او هغسې خواره کشه و محنت کشه کړي لکه څنګه چې په جاهلیت اولا کې د اسلام مخکې وه. نو زما توصیه ده چې دغسې باطلې خبرې نه باید نارینه و دغو خبرو ته په مغزو کې ځای ورکړي او نه باید ښځه و دغه خبرو ته په مغزو کې ځای ورکړي. او د الله عز وجل د شریعت دغه احسان ومني او د الله د دغه لوی نعمت شکر ادا کړي چې ښځې ته الله څونه لوی مقام ورکړی دی او ښځې ته الله څونه حقوق ورکړی دی، د ښځې د عصمت یې څونه خیال ساتلی دی، د ښځې د عزت یې څونه خیال ساتلی دی، ښځه یې د مال مالکه هم کړه، د ځان مالکه یې هم کړه، د نکاح اختیار یې هم ورکړي. نو د باطل خلقو او د بې دینه خلقو دغه کوشش به بیا ناکامه وي که مسلمانان و دې ته توجه وکړي او دغه بیکاره رادیوګانې او دغه بیکاره د دې پروګرامونه د دې سجې مسلمانان او بالخصوص شجی پکلا کبانی پرهیز وکی وما علینا الا البلاغ المبین.